کوم ټول مینوالو تا ګرانو ګرانو کتون کو تا د سپنا لاړه خې ډېر ډېر د محبت او د احترام ډک سلامونه دی ورسی ورسره ورسره د غټ اختر غټ غټ مبارک یعنی دې هم درو رسی څنګه ای تاسو خې یقینا چې خوشاله به یې ځکه چې د اختر ورځ ده او خوشحالي چې هر څنګه وي کاغه د واده خا دی وي کاغه د اخترونو وي مونږ ډېر زیات په خوشحالي سره او ډېر زیات په زور او شور سره مانځو نو چونکې د اختر ورځ ده او بیا غټ اختر دی ورکی خلکو قربانیانې کړي دي زموږ خپل خپلوان زموږ کم ماشومان دي هغه ټول به موږ سره ملاوېدو دپاره راغلي وي راځي به هم دغه شان تې چې کم لرې وي هغوی د دې خبرې ګیله لري چې یاره کله به تاسو وزګارېږي او زموږ خواله به راځي خو چې کم نږدې وي نو هغوی کوشش دا وي چې یاره د قربانۍ نه مخکې موږ د خپلو مشرانو د خپلو خویندو وروڼو سره ملو شو او یقینا چې تاسو سره به ټول خپل خپلوانو په خیر علیم کړی وي درسره به اختر مبارکي هم کړی وي او ښه خبره ده دا داسې موقع وي چې په دې باندې ډېر کم کوز خلک چې دي نو هغه خپلې خوشحالیانې چې دي هغه یو بل سره راګډۍ او را یو ځای کوي بیا چې کله هسې عام نارمل حالات کې مونږ ګورو نو زما په خیال چې دومره موقع مونږ ته نه ملاویږي دا ژوند دومره مصروفه شوی دی چې مونږ ته اډو ټایم نه ملاویږي چې مونږ خپلو خپلوانو سره کی نو مونږ ورسره خپل غم او خوشحالیانې چې دي هغه ورسره یو ځای کو یا ورسره هغه کو د زړه حال ورته ووایو بیا د اختر دا ورځ ده نو دا بیا داسې چې په کال پس راځي که هغه وړوکي اختر وي که هغه بیا لوی اختر وي په دې دواړو اخترونو کې مونږ د خپلو خپلوانو سره د عزیزانو رشته دارانو سره د خپلو ملګرو سره ایون چې کوشش مو دایي چې مونږ هغوی سره ملو شو مونږ ورسره خپلې خوشحالیانې چې دي هغه ورسره تقسیم کو او په کار دي چې مونږ خپلې خوشحالیانې چې دي هغه تقسیم او د خپلو وروڼو خویانو نه علاوه خپلو ملګرو سره خپلو کولیګ سره هم تاسو ته به هم پته نن د خیبر په دې سټ باندې چې زه ولاړه یم دا زمونږ هم یو فیملی دا زمونږ مشران دي مونږ ته ښه لګي چې مونږ د اختر په ورځ باندې خپلو مشرانو خواله راشو مونږ خپلو ملګرو له خپلو کولیګز له راشو د کوکینګ په سټ باندې ولاړ یم تاسو ته پته ده چې ای وی ټی خیبر چې دی دا زمونږ یو فیملی ده ما تاسو ته چې څنګه دي نو وړاندې هم وایي چې زمونږ دا فیملی دی که زمونږ مشران دي زمونږ کولیګز دي زمونږ وروڼه خویندې ورکې کارونه کوي زمونږ دوستانو په شانتي دي نو بیا مونږ ته ښه لګي چې یاره د اختر په دې ورځ باندې هم مونږ د خپل خوشحالي دی سره تقسیم کړو ورسره راشو دی سره اختر مبارکي وکړو دی سره ملو شو ورسره بیا چې مونږ ته کوم مونږ ښځې یو ورسره دی کوم ملګري یو نو کوشش مو دی چې ورسره ورسره کوکینګ هم وکړو څه جوړ را جوړ کړو چې زمونږ د ملګري هم خوشحاله شي ډېری خبره ده د کور نه راغلي وي د اختر په دې لویه ورځ باندې هغې ستاسو په وړاندې ډیوټۍ باندې لګیا وي کارونه کوي زمونږ کوشش دا وي چې تاسو هم خوشحاله یې زمونږ نه او زمونږ چې کوم دلته کې رونه خویندي مونږ سره هغوی هم زمونږ نه خوشحالي زمونږ دا سیټ باندې به تاسو ګورئ د فیملی کوکینګ آیل دي مونږ سره د فیملی والا مونږ سره بناسپتی غوړي دي او دی خوا که تاسو ګورئ نو هم مونږ سره د فیملی کینولا آیل چې دي نو هغه پراته دي نو فیملی کوکینګ آیل شو یا فیملی بناسپتی غوړي شو دواړه د اعلی معیار دي پریمیم کوالټي یې ده او اومیگا 6 دی ورکی که تاسو ګوري وټامین اے وټامین ڈی نه بھرپور دی او تاسو ته پته چې وټامین اے او وټامین ڈی زموږ د صحت لپاره څومره ضروری دی چې کم ښه کوالټی والا غوړی وي یا ښه کوالټی والا آئل وي نو په هغه کې به تاسو لازمی اومیگا 6 یا ورسره وټامین اے او وټامین ڈی دا پکې لازمی ګوري چې دا پکې نه نو کله هم په هغه شیز باندې کمپرومایز م کوي بل به تاسو کتلی وي چې دې کې پام آئل بنولا آئل یا پام آئل چې کوم هغه کیږي سویا بین آئل سوری نو دا هم ورکې شامل دي غوړي زیات تر مونږه زنانه چې کوم دي نو هغه سار پراټو کې استعمالو په کټوې کې زیات استعمالیږي نه او بل چې کوم دا آئل دي نو زموږ کوشش دی چې دا په کټوې کې استعمال شي نن زمونږ چونکې سیگمنٹ چې دی نو هغه ماته راکړی دی او ماته وی چې ته بن چپلی کباب جوړې نو بالکل جی زمونږ د کے پی کے یو ډیر خاص سوغات دی چپلی کباب هر څوک چې کے پی کے ته لاړ شي نو بیا د هغې کوشش دا وي چې خامخا کاغه ساړه وي او کاغه ګرمي وي ساړه کې خو خامخا او په ګرمۍ کې هم څوک د دې نه مخ نه اړي خامخا چې راځي نو ځان سره اوم خوره او ځان سره د تارو کباب وي که د بخشی پل کباب وي کاغه د هر ځای وي چې کام مختلف قسمه زیونه دي او ډیر فیمس دي نو وایي چې هغه ځان سره خامخا راوړه او بیا چې زمونږ په دی ای وی ټی خیبر کې کوم مونږ کوکینګ کوو هغه په فیملی کوکینګ آئل کې یا په فیملی بناسپتی کې کوو نو یقینو کوي چې د هغې خوند به بالکل هم هغه شان تاسو ته راځي څنګه چې تاسو بهر په ریسټورنټو کې هغه کوئ خورئ نو که تاسو دی وخت کې ګوري ما سره هر یو شیش چې دی هغه پروت دی دا ما سره فیملی بناسپتی پراتی دا کوکینګ آئل دی را سره ورسره ورسره مونږ نن چونکې چپلی کباب جوړو نو دا ما سره قیمه پرته دا تقریبا یو کلو کوانټیټی کې ده
ور سره دا مسالې دي چې تاسو ته خیمه اناردانه دا چې کوم نارملی په چپلی کباب کې یوز کیږي زیره دا او دھنیا پاوډر دي ور سره اوچ دھنیا د ثابتا دړه مرچ ته ورکی او باقی نور تاسو په ټیسټ باندې منصر را ک تاسو ورکی شنه مرچ کې نور اټ کول غواړي ځکه چې اکثر خلک چې د کی پی کې نو غي سپایسي سیزونه خوخي نو ډیر خلک داسي چې هغه وته وي چې یاره مونږ ته سپایسي جوړ کړي نو ډیر خلک پکې نلیم واچي ورکی نور سپایسیز هم هغه کې شامل کی خو چونکې د هر یو کس د صحت هغه چې دی نو هغه لږ شانتي مختلفي نو ځکه زه به دې وخت کې هغه شی جوړوم چې ټولې په یو ځای باندې خوړلې شي او بل دا چې چونکې غټه غوښه ده نو په هغې کې لږ شانتي په صحت باندې کمپرومایز هم کول پکار دي ځکه چې داسې نه چې تاسو بیا کباب به صرف نه خوري ور سره به نوره غوښه هم کوئ ماښام به هم څه ناڅه خوري غرمې به هم څه خوري سهار ټایم کې هم زمونږ د غوښې نه بغیر بیا لکه ناشته نامکملې نو زما په خیال چې دغه سیزونه چې دي دې باندې به تاسو ډیر زیات زور نه روړئ چې ډیر زیات سپایسیز نه وي ورکې نو ما ډیر په نارمل مقدار کې پکې دا سیزونه ټول ایډ کړل او دا ورکې ما سره هغه دي پیاز دي چې کوم مخکې نه چوب شوي دي دا به ورکې مونږ شامل کړو او ور سره تاسو پیدي شي چې په خپل کور کې هم کوکینګ کوي ځکه چې دا اختر دا روز داسې که نه هغه وړوکي اختر یو که هغه غټ اختر وي نو زما په خیال هغه داسې وي که نه چې ښځې کم از کم نوزګارېږي ما خو ډېر زنانه داسې کتلي چې هغوی ټوله روز د اختر تېره شي او پکې اړو کپڑے مانه چي هغه وی یار چې چرته کې روان شو بیا به کپڑے هغه کو بدلی کو ځکه چې اوس دی وخت کې چې دی نو ای لکه مشکل ده ځکه چې په کچن کې بار بار مونږ وی کار د پاره کیګو نو ادا مونږ سره وړ دی دی کې تاسو د جوار وړ هم لک شانتی اٹ کولی شي خو احمد ماته وی چې نه په دی کې چې ته د غنم لک شانتی وړه هغه کې نو په کبابو کې هغه سختواله چې دی نو ای هغه ناراضي نو کوشش زمام دا دی چې ډیر زیات زمونږ نه دا اوړه چې دي دا کومه ماوه ده دا چې دا زمونږ نه سخت نه شي نو دا به اوس ټول مکس کړو ور سره اکثر خلک چې نو هغوی په چمچ سره یا په هغه سره هغه کوي خو لاس سره چې کوم تاسو سیز مکس کوي او د هغې یو خپل ریزلټ راشي نو زما په خیال چې هغه ډیر زبردست جوړیږي دې کې مالا ټماټر نه دی اکړي ایډ کړي ټماټر به ورکې هم ایډ کوم خو یو ورکلی تاسو ته وایم او تاسو به ګوري چې ما دې وخت کې دا بالکل ریډي کړې ده او دې کې ما مالګه په هغه مسالو کې رشي وه مالګه مې ورکې ایډ کا ور سره لږ شانتي دوه شنه مرچې کې مې واچول ما کې دې شي چې دا دړه مرچ نو دا لږ شانتي چې هغه تراخه نه وي نو بیا هم چې دونه چې ستاسو ته هغه نغه در رسي حاجی دی کې بوس مونږه اچو اویل کم فیملی کې نو لا اویل دی دا بور کې واچو بسم الله دا پتا سکتی شی دی باندې باقاعده سیل لگی دلی وی او تاسو سمره کباب جوړوي او ما غومره اول چې دی هغه تاسو ورکی اچولې شي هغه چې دومره شي پکې هغه ډیپ غشي فرای شي نارملی زمونږ په کې پکې کې کتا سو کتلی نو ډیر غړ غړ چپلی کباب چې کم پاغه باندې جوړیږي په کڑایا نو کې جوړیږي نو هغه پتا سو کتلی وی اکثر خلک چې دی نو هغه هم دغه قسمه کباب چې دا غټ غټ والے دغه ډیر زیات خوښي په کور کې چې مونږ کم جوړو نه به تاسو ګوري چې مونږ ډیر زیات نارمل هغه کې جی تیل چې دی هغه زمونږ ګرم شول او زه لږ شانتي به ورته لاس چې دی نو هغه به ورته لون کما چې کم زمونږ کباب دی هغه نارملی خلک په کې پی کې کې ډیر غټ غټ کباب چې دي نو هغه په کړو کې یا کوي خو په کور کې د ښځو چې کوم هغه وي کوشش دا وي چې واړه واړه کباب جوړ شي ماشومان مې ښه په شوق سره وخوري او بله خبره ده چې ډیر زیات تراخه نه وي او ډیر زیات هغه نه وي سپایسي نه وي
زما په خیال کې ماشومان اسې وخت چې دا ډېر شوق سره نه خوري کېمه ډېره شوق سره نه خوري نو کوشش کوئ چې د هغې نه ورته څه ناڅه داسې شیزونه جوړوئ چې هغې یې په شوق سره خوري لکه کباب شوه نو ورته وایي دا چې کوم هغه بهر مونږ وې خپل کلي ته ځو او هلته کې میلاویږي نو دا اک شانتې کباب مې درته جوړ کړي دي لږ شانتې چې لالچ ماشومانو ته د ریسټورنټ ورکوئ که نه او لږ ښه انداز کې ورته کوئ ورکوئ نو زما په خیال چې ماشومان چې دي نو هغه بیا ډېر په شوق سره هغه شي هغه کوي خوري او دا خو د اختر درې ورځې څلور ورځې به خلک دکه غوښې هم دکه شانتې کوي بیا خوند دغه هم کوي چې ملګري ملګري را یوځای شي فیملي را یوځای شي او باربیکیو جوړه کړي څوک چې دی نو هغه کباب جوړ کړي څوک ورته ورسره اوچه غوښه هغه کیسره کړي نو دغه شیزونه یې چې په دغه څو ورځو کې خلک هغه کوي خو یو خبره کله هم مه هېروئ ځکه چې خوراک په خپل ځای باندې خو د صحت باندې هغه کله هم مه کوئ چې یاره دا سیس چې دی خیر دی ماله ښه نه دی خو نن به وخورمه بیا به نه خورمه ځکه چې دا خو برکتي غوښه ده اکثر خلکو نه ما دا اورېدلې وي چې یاره د هغه والا غوښه ده د قربانۍ والا او دا خو ډېره برکتي غوښه وي دا چاته سم نه وایي نو دا غلطه خبره ده خوږه وي ډېره زیاته ترسپینه وي خو دای مطلب هرګز دا نه دی چې کم بیماره خلک دي هغه دې بس ډېره زیاته هغه کې خوري اوس چې دا کباب هم تاسو کوي دي سره لازمي سلاد جوړ کوي ورسره د دنیا والے پودینې والا چټنی جوړه کوي ساده چې کم ماسته دي هغه ورسره کم از کم یو پیاله یو کس استعمالوي چې ورکې خامخا زیره وي مالګه پکې کله هم ما اچوي په مستو کې چینی شو یا مالګه شو دا شیز کله هم په مستو کې ما استعمالوي ځکه چې دا بالکل د هغې هغه فعالیت چې دی هغه ختم کی هغې چې کوم خپل هغه بیکټیریاز دي که نه ښه بیکټیریا وي هغه دا هضم کی ختمې کړي نو کله هم په مستو کې چینی او مالګه دا مه استعمالوي او چونکې روزي خیری اوس ډېر ورځو کې چونکې په شکال دی نو لږ سات کې باران شي لږ سات کې مغه شي نور روخیږي نو په دې کې بیا دا شیزونه چې دا لږ شانتې خوند هم کوي چې یاره مونږ دا شیزونه دا وخورو ورسره ورسره یې ګورئ بیا نه ډېر سوځي هم نه او ډېر زیات چې دی نو هغه کچه هم نه پاتې کیږي ځکه چې قیمه اکثر د دننه نه کچه پاتې شي او دبره نه چې دی نو هغه اوس وزیږي کوشش دا کوئ چې په بالکل میډیم اور باندې یا کوئ پخوئ چې غوړي ورته ډېر زیات تک سره نه وي چې هغه بره نه اوس وزیږي او د دننه نه چې دی هغه کچه پاتې شي تاسو ته همیشه کم سیزم تاسو پوخ کوي چای هغه کباب وي چای هغه سیخ کباب وي چای هغه شامی کباب وي هر څه چې کله فرائی کوي تاسو نو فرائی سیزونه کله هم ډایرکټلی په ډش کې ما ډش آؤٹ کوئ په خامخا ورته لاندې سر ټیشو پیپر کې ږدئ اکثر خلک اخبار کې دي اخبار ډېر خطرناک دی زمونږ د هغه دپاره صحت دپاره کوشش کوئ چې ټیشو پیپر چې دی هغه ورته کېږدئ او چې ټیشو پیپر ته هغه آیل چې کوم فالتو آیل دی هغه ته ابزرب کوي راکاږي ته نو بیا واپس تاسو هغه شیز چې دی هغې دپاره تاسو څه ناڅه چې کوم ډش کړي وي جوړ کړي وي ورته مو سجو کړي وي هغه ورسره ورسره تاسو کولی شئ سجاولی شئ نه به تاسو ګورئ ما اوس په دې باندې کېښودلو او ورسره ورسره دا بادي نه دا آیل هم راکاږي ټوله د کور د پخلی دا فایده هم وي که نه که تاسو کتلي بهر اکثر مونږ ګورو چې یو کړي کې بس هغه تیل ور اچولي وي او بار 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 هم هغه تیلو کې هغوی چیزونه فرائی کوي که هغه دا کباب وي که هغه نور څه وي داسې
خو داسې خوراک چې دی هغه زموږ صحت ته ډېر زیات نقصان رسوي ځکه چې آیل شي هغه زهریله شي او په کور کې شي نو مونږ ته پته وي چې یاره دا شیز چې دی مونږ په خپل هغه باندې لاس باندې کړی دی او بیا چې خبره ده فیملی کوکینګ آیل راشي نو تاسو ته پته ده چې زبردست آیل دی دا اعلی معیار دی پریمیم کوالټی یې ده او ورکې دومره هغه دی اومیگا سکس دی ورکې وټامین اے وټامین ډی باندې مشتمل دی نو یقینا چې دا زموږ د خپلو لاسو نه وتلي چیز دی جوړ شوی دی نو دا مونږ په صحت ته څه نقصان نه را رسوي دا به تاسو ګورئ یو سر جی دی نه لږ شانتي مونږ دا آیل چې دی دا کې زه بس یو بل هغه کوم ځکه چې کسان چې ګڼ شي که نه نو بیا کمیږي نو شیز سیوا ښه دی او کم نه دی ښه نو کوشش به زمونږ دی چې زمونږ ټولو ملګرو ته ور ورسي او یوازې زما چونکې هغه نه دی ځئ زه چې څو پورې دا یو کباب فرائی کوم هغې پورې تاسو یو ورکوټې شانتې دموالې خپل کچن کې سر وردن نه کوي چې څه کولی بیا واپس در یو ځل بیا هر کلی تاسو ته په دې پروګرام کې او تاسو ته پته ده چې دا پروګرام موږ سره فیملی بناسپتی کوکینګ آیل او فیملی بناسپتی غوړو والا چې دی نو هغه سپانسر کړی دی او تاسو ته چې څنګه په دې بریک باندې تلو نه وړاندې هم ما ووي چې زبردست آیل زبردست غوړي په صحت باندې کله هم کمپرومایز نه دي کول پکار او پکار دي چې مونږ ښه شیزونه چې دي هغه په خپل ژوند کې شامل کړو او غوړي یا تیل چې کم دي هغه داسې شیز دی چې تقریبا په هر کور کې په درې ټایمه استعمالیږي نو بیا په دې درېو ټایمو کې تاسو کله هم دامو وایي چې یاره ارزان غوړي چې دي خیر دومره مهنګایي ده چې اوس خو یو غوړي مرزان نه دي هغه چې څونه ناخي والا کوم هغه غوړي یا آیل وو نو هغه هم ډېر زیات اوس ګران شوي دي خو بهرحال په قیمت باندې غم کوي چې یاره دا شیز چې دی دا ګران دی نو دا نه اخلو ځکه چې ارزان شیز تاسو واخلي نو هغه ارزان شیز به ستاسو صحت ته دومره نقصان رسوي چې بیا به اکه پیسې چې کوم په شیز هغه سو باندې تاسو لګولې هغه به ستاسو بیا په صحت باندې لګي په ډاکټرانو باندې به لګي نو بهتره دا ده چې تاسو ښه شیز استعمال کوي په ژوند کې چاهے هغه غوړي دي چاهے هغه آیل دي چاهے هغه مسالې دي په دې شیزونو باندې کله هم کمپرومایز مه کوئ چې یاره خیر دی گزاره به ورسره وکړو گزاره کو کوي نو هغه پیسې بیا وي د سخي او د شوم یو شانتې لګي که نه مونږ مشران متل کوي نو هغه کار مه کوئ او ورسره ورسره به مونږ جي هغه کوو کوشش به کوو چې دې سره د کبابو دپاره یو ښکلی شانتې هغه هم جوړ کړو پلیټ هم جوړ کړو او تاسو به کتلي وي ماشومان اکثر ډېر زیات نقچېړې شانتې وي که نه نو کوشش کوئ چې هغوی له لږ شانتې چې تاسو سجو پلیټ ورکړئ که نه نو هغوی به ډېر زیات خوشحالیږي وي به چېره دا به څه نه وي یونیک غوندې شي راته ما جوړ کړی دی نو چې استعمال یې کوي او لکه دا داسې چیزونه وي چې په کور کې عام طور باندې چې مونږ ګورو دا استعمالیږي پراته وي که نه نو دا ګازره ده او ورسره مرچکی شوه ټماټر شوه او شنه پودینه شوه یا دڼیا شوه چې سم اویلیبل وي تاسو سره لکه هغه شي ستاسو استعمالولی شي او ورسره به جي مونږ دا هم ګورو دانې چې دا وسوځي ډېر زیات وسوځېدلي چې کمی نو هغه هم نه لګي ډېر خلک داسې چې هغوی ورکې انډه استعمالوي ډېر خلک چې ورکې د چڼو اوړه چې هغه استعمالوي ډېر خلک ورکې د غنم اوړه استعمالوي ډېر خلک وي چې هغه ورکې د جوار اوړه استعمالوي زه په خپل ځاني په کور کې مې خامخا د جوار اوړه چې په فریج کې سنبالې خو دي وي د دې لپاره او یاره د ماشومانو چې کباب خوښي نو خامخا چې هغوی ته یو ښه شی ورشي او هغوی د صحت پاغ باندې سیزونه وخوري اوس کې نو مور هم خوشحاله چې یاره زما وړو چې دی هغه ښه شیز وخوړلو وڅکلو
یقینا چې تاسو به زمونږ د کوکینګ نه هم خوند اخلي او ورسره ورسره په خپل کچن کې به هم تاسو سر وردن نه کوي چا چا څه پخ کړی دی بای چا څه پخ کړی دی هغه مونږ ته رولېږی اوس ما پاخه که ما د رولېږل دا دي ضرور رسېده که نه ما ته به وایي چې تاسو په کور کې په دې طریقه باندې په دې ریسیپی باندې چې کوم جوړ کړ نو هغه څنګه جوړ شول تاسو نه هر روز د هر یو کور کې سنا سره ډیمانډز وی سنا سره فرمایشونه هم وی په کور کې د کور سړی به وی چې نه داشي جوړ کنن ماشومان وی چې نه داشي جوړ کا نو د هر یو د زړه ساتلو د پاره بیا خزي چې دی نو هغه خامخه کوشش دا وی چې یاره نه رانه بچی خپشي او نه رانه د خپل کور والا چې دی دا رانه غشي خپشي دا بور پسې چې موږ مړ کو ځکه چې دا اویل چې دی نه دا ډیر زیات کیږي او که تاسو ګورئ نو دی د ښکته نه دا اویل چې دی نو دی ټول راښکل کوشش به زمونږ دی ما نه ورکې هغه هم شو مات هم شو لږ غوندې خو خیر دی څه خبره نه ده که تاسو ګورئ نو دې وخت کې تاسو ته ښکاري ما ورته لږ ډېر پلیټ سجولو هم او که تاسو سره لیمبو وي لیمبو ورسره نری نری کټ کوي پتري پتري همدا شانتي کوي ډېرو خلکو لیمبو خوښي چې په دې باندې نچوړ کړي ډېرو خلکو پې چاټ مساله خوښي چې هغه پې واچوي نو تاسو خپل د طبیعت په مطابق سره ګورئ چې کوم شی ستاسو ته ښه لګي هغه پې تاسو ورسره ایډ کولی شئ باقی نور دا شیزونه داسې لکه ټماټر شو پیاز شو ورسره یا چې کومه شنه هغه شوه سلاد شو سلاد پته شوه دا شیزونه داسې دا زمونږ هاضمه راولي ورسره ورسره تاسو ماسته لازمی استعمال کوي او یو ځل بیا چونکې زمونږ دا پروګرام د فیملی کوکینګ آیل د فیملی بناسپتی په مرسته باندې وو نو زه به یو ځل بیا وایم زبردست آیل زبردست غوړي که تاسو پراټو دپاره استعمالول غواړئ نو د دې نه ښه غوړي بل نشته که تاسو د سالن دپاره د کټرې دپاره استعمالول غواړئ نو دا آیل ډېر زبردست دي اومیگا سکس دی ورکه چې کوم زمونږ د صحت دپاره ډېر زیات ضروري ستاسو د ماشومانو د ګروت دپاره ډېر ضروري ویټامین اے او ویټامین ډي نه بھرپور دي پریمیم کوالټي والا اعلی معیار هغه دي آیل دي او غوړي دي نو تاسو استعمالول شئ مونږ په خپلو ډېرو دعاګانو کې یاد ساتئ دومره د دعاګانو او د دغه والا روز د خوشحالو ورل روز ده چې زموږ څومره مینهوال دې وخت کې لګیا زمونږ دا پروګرام ګوري مونږ په خپلو دعاګانو کې هیروئ ما یاد مو ساتئ په خپلو خوشحالیانو کې مو یاد ساتئ همدرکه شانتي خیبر زمونږ ګوري خیبر ټی وی شو زمونږ کیټو شو دا ټولې چینلې زمونږ خپل فیملی دپاره